د قربانی د پاره شرایط یو شرط د قربانی د پاره دادی چې هغه انسان به مسلمان وي. کم چې قربانی کوي دا به مسلمانی، ځکه کافر باندې قربانی نشته. دا غي د پاره وجه دادم چ اصل کې دا قربانی کیږي د قربت د پاره. قربانی باندې خلق الله ته ځان نږدې کوي، او کافران د اهل د قرابت نه دي. دی په دې باندې ځان الله ته نشي نږدې کولی، ځکه د اهل د قرابت نه دي، الله ته نږدې کیدی شینه. نو لہذا قربانی دا په مسلمان باندې به واجبی. اول شرط د قربانې د پاره دا دی چې هغه انسان هغه به کوم دی مسلمان وي. څوک چې قربانی کوي دا سړی به مسلمانی، کافر باندې قربانی دا واجب نه ده. دویم ادا دا چې دا انسان دا به آزاد وي، غلام بنی. دا ای وجه دا ده چې دا غلام د یو سیز مالک کیدی نشي. انسان کم انسان چې غلام وي، دغه غلام د یو سیز مالک کیدی نشي، بلکې د ملکیت کې چې سر راځي هغه ټول د آقا وي. ابن نجیم البحر الرائق کې دا لیکلی دی. دریم دا ده چې دا څوک قربانی کوي نو دا به صاحب النصاب وي. کم انسان چې قربانی کوي دا به صاحب النصاب وي. که چرته صاحب النصاب نه و نو ده باندې بیا قربانی دا واجب نه ده. لکه حضرت ابو هریره رضی الله عنه فرمایي، من کان له ساعتن، چا د پاره چې پراخي وي او دی انسان بیا قربانی اونه کا. حدیث کې راځي دیر بیا زمونږ عیدګاګانو ته نه رانږدې کیږي، زمونږ عیدګاه ته نه راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، کم انسان چې وس او طاقت د قربانی لري او دا انسان بیا قربانی ونه کی، دا انسان زمونږ عیدګاګانو ته نه راځي. بل شرط د قربانی د پاره دا دی چې انسان به مقیم وي. مسافر باندې قربانی نشته، بلکې هغه انسان چې هغه مقیم وي په هغه باندې قربانی ده. او دا په یو اثر د حضرت علی رضی الله عنه کې راغلی دی چې په مسافر باندې قربانی نشته، مگر په هغه چا باندې قربانی دا چې څوک مقیم وي. بل مهمه خبره ده، عزتمندو زمونږ او ستاسو دا وطن په دې کې به عرفه دا د بت په ورځ باندې، ځکه اعلان دا شوی دی چې اختر دا د جمعرات په ورځ باندې دی، او د اختر نه یو ورځ مخکې دا عرفه وي. نو عرفه به زمونږ او ستاسو د بت په ورځ باندې. عرفه دې ته نه وایي چې حاجیان د عرفات میدان ته لاړ شي، ولته کې وقوف وکړي، ولته کې ودرېږي وغیره. دې ته عرفه نه وایي. عرفې ته عرفه ولې وایي؟ د دې دپاره نه وجهې دي، نه وجهې. که چرته مونږ او تاسو هغه ټول اوجه او ټول دا وکته چې عرفې ته عرفه ولې وایي، د دې څه وجه ده؟ ټولې وجهې هم ولا وکتلې. انسان په دې کې حقیقت باندې رسي چې عرفه ویلې کېږي نه هم د ذوالحجې ته. اوس د نهم د ذوالحجې چې په پاکستان کې کمه ورځ وي، نهم د ذوالحجې چې پاکستان کې کمه ورځ وي، یا نهم د ذوالحجې چې په افغانستان کې کمه ورځ وي، یا نهم د ذوالحجې چې په سعودي عرب کې کمه ورځ وي، اکه ورځ به عرفه وي. ځکه په لسم تاریخ په کې اختر دی. په شریعت کې په لسم د ذوالحجې باندې اختر دی، نو نهم به عرفه شي. نو عرفه نهم د ذوالحجې ته ویل کیږي. د دې وجنه زمونږ عرفه دا به د بت په ورځ راځي، ځکه چې زمونږ رؤیت چې کله شوی دی مونږ به د هغې نه حساب لګو. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو چې د هر یو بلد او د هر یو ملک او د هر یو کلیواله د پاره، د هر ملک د پاره، د هر بلد د پاره ځان ځان له رؤیت دی.
او ځان ځان لرویت کوي. نو اوس مونږ مثال تور باندې د ذوالحجې میاش اولې دی دینه به مونږ حساب اوکو چې په کوم ورځ باندې نه هم د ذوالحجې راځي نه هم تاریخ د ذوالحجې راځي ابه زمونږ لپاره عرفه شي او لسم به بس زمونږ چې کوم دی اختر شي. بیا مهمه خبره په دې کې بله دا ده چې اکثر دا خلک وایي د عرفې په ورځ باندې روژه نیول دومره ثواب دی دومره ثواب دی. عزتمندو کوم حدیث چې په دې کې راغلی دی امام مسلم را نقل کړی دی معبد الزماني والا هغه روایت هغه په دې کې کمزور دی. لہذا په دغه ورځ باندې نور عبادات کول پکار دی خو لیکن روژه نیول پکې دومره مهمه نه ده لکه څنګه چې زموږ د خلکو جوړه کړې ده.